گورا قسم قسم چالونا والا وردی پا مختلف و طریقو دل را تاویگی او چکل امری بیا قیامت نمخ کے دا بچی پیدا کی گی ما دا مولانا شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ نوری دلیو یو در بیا می کتاب کی مولی دل خواغی نمی اوری دلیو می بیدا شیطان اگیا چای زن سر ترخ کی گرزائی او چکل آگے کیا گا بچی برابر شنو بی غردی نو بچی تیوزی او پا زرگونو بچی روڑی او یو شیطان پا زرگونو نو دا بچی خوی دا گا سی سمری او سر دا گا کی گی چه کم وقت که دا قیامت دا وقت را نزده شی او اللہ تعالی دا نظام در هم بر هم کینو دا پس با اسرائیل علیہ السلام ورشی دنم هم سو باسی گا لکه بچونو جی سو باسی لکه غنی محلت با والا ورکی دا اللہ سی که حکمتی دی باتی منده وی نو پا بچ که دو خونه چی خواغا منده تی وی خلا تیمه یو منت نیم پاتی او سجده با لگی سجده با لگی یا اللہ توبه و باسم توبه و باسم یو زکی با دی سجده و لگی اسرائیل علیہ السلام بی اکلا کرونی سی خوارش پوی شوی چه کم زیری سجده و لگولا وی نا دا کم زیری وی دا آدم علیہ السلام قبر دیر مخ که او توبه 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 آغا سجده نبا توبه و باسی او دا غصی او روایت که رازی چه قیامت که با دی سوزی سوزی پا زرگونو کالا با دی او سوزی رب العالمین بی رو باسی او آدم علیہ السلام بوتر جنت نرو باسی زی او کارو که کنه او سالله تا پتا را چی دی دا کار نکی وی او کار خو که کنه وی اوس دی آدم علیہ السلام تا سجده و لگه و اوس تیم بخم از اللہ پا علم که دی چی دی دا کار نکی زکنه اوس سجده و کنه اوس تیم بخم سمرا با جهنم که چغی با وی دومر روڑی با باسی چی جهنمیان برا در چغو نتنگی دومر چغی با باسی وی دا اوس سجده و لگه و نو بخم دی وی دا چل نکم دا کار نکم دومره زدی دی خواد دومره زدی زن دا زدم گوره دا شیطان سیپت دی نچه کلا دی جهنم تا اللہ دن نکی یو حدیث پاک کرا دی چه کم وقت یو انسان پیداش ماشوم او دی کلا رو رو بالغ کی گنو یو شیطان و سر مرگری شی قرین ورتوی اده مرگری یعنی پیوت مرگری او سر مرگری شی نا و سر تر مرگ پور نور شیطانم لگی دلی خود اگه یو سر تر مرگ پور مرگ پوری بی نو دا قیامت پرست چه دا کافر سلی اللہ جہنم تا غرزی یا دا بدبخت تا گنانگار چه اللہ جہنم تا غرزی مچه اگه کمی دا جن مرگر شیطانو نو اب و سر پیاو پلی و تلی پیاو دا غبی و تلی سور تا وی دا ات کلی باندی زنزیر بی و تلی او دوالا با جہنم تا غرزی موری سیب دا خدای پاکو بخی چه دا حدیث مونگ تا وی ناغوی وی اگه سزا دا انسان اگه عذاب پخ پل زی خوی داره لوی شرم دی چی پا یو زنزیر سلی دا شیطان سلی تلالی شیوی و جهنم تا غرزی دی زلت ندیم اللہ محفوظو ساتی جهنم تی رب العالمینو غرزی نو آل تا بوتا دا اور کور سی تیار کنو دی با پیود ریگی او دا طول جهنمیان بورتا مخ آمخ که نی زکانا دی یارانو تا خورست تقریرو کا دا خستا دل اسد جهنم ترا غلی دی کله نو دی بسوی وقال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم یو وعد رسل الله کړي و سر ما کړي الله خدا وعده کړي چې مرشتا جنستا دوزخ شتا عذاب شتا خوشالي شتا دا سيزونو دا الله وعده رښتونی و بالکل چې سی ویلو بالکل رښتیا و یو دا سر ما وعده کړي و چاته به مې خدای نشتا چاته به مې دوه دی چاته به مې مرګ نشتا چاته به می جنت نشتا چاته به می دوزخ نشتا فاخلفتکم گوری ما ټول وعده در سره خراب وکړل ټول غلط ثابت شوی و ما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم نو بیا د سترګو کې د جهنم یاو لګي خورې چي وی ما سره مټه خو نه وره خپل چې رمانه می جنا کار غانې کولې ما سره مټه خو نه وره نه ولې چې بوت ته در باندې سجده کولې تاسو دې دی ما خو زه له تاړه کې وسوسه چولې دا گناه خود تاسو پخپله کوله ما کم یو سړی د مټه نیولې دی او په زور مې بوت ته کینولې چې شابه سجدې ورته کوه کم یو سړی مې په زور رانیولې دی او ګناه ته به کینولې چې شابه دا ګناه پې کوه وما کان لی علیکم من سلطان الا ان دعوتکم فاستجبتم لی زما خبره ومنله او چې هغه کم الله تاسو خالق دی رازق دی مالک دی دا هغه خبره نه منله ما انا بمصرخکم وما انتم بمصرخیه نه تاسو زما د چغو جواب کولی شئ او نه زه ستاسو د چغو جواب کولی شئ وخی چغې اوس تاسو هم چغې وباسئ او زه به هم چغې وباسم
بدبختیانو چه کم ذات رزق درکو کم کور درکو کم عزت درکو کم جون درکو کم مال درکو کم بچی درکول کم نعمتونه درکول دا خبرم نه منلو زما خبرم منله او ما کم یو د مټه نیولې ده او ګناه ته مې کېنولې ده دا یو تقریر وو کدا زیات په خورو پسترو کې خورې چول درونو دا زمون خطرناک دشمن دی ان شیطان لکم عدو فاتخذوه عدو قران حکیم کې الله فرمایي دا ستاسو دشمن دی او دشمن یې وګڼه ګوري او ستاسو نیکه د آدم علیه السلام او د نیا د حضرت حوا دشمن دی نو چې هر کله او د جنت نه د په وسوسه تاسو راوتې نو د دې ظالم بدبخته د خپل دشمن وای او اوس هم دشمن دی یو سړی چې لپړق ورکې نو نیریږي وي د دوالې وم یو سړی چې هلته کنځلو کې نو نیریږي وي د ماته پلان کې وخت کې زما مور کنځلې وه زما ښځه کنځلې وه نو دا بدبخته خو سړی باندې دا چې څومره ګناهونه او دا کنځل کېږي خو له ده په وجه کېږي دا څومره چې سړی جهنم ته او د الله په غضب او په قهر اخته کېږي خو له ده په وجه کېږي که نه نو باید مونږ ومنو چې کوم حکمونه تا الله او د الله رسول ویلي دي که ته هغه حکمونو پابندي نه کوې دا له شیطان تابعداري شوه چې د کوم سیز نه الله او د الله رسول منع کړی او ته ترې منع نه شوې هغه کار دې وکړه نو دا د شیطان تابعداري شوه